د پوز د کور کمانډرانو غونډه په داسې وخت کې شوې ده چې هم پرون د جمعې پر ورځ د خیبر پختونخوا په مردان ضلع کې یو چاودنه کې لږ تر لږه درې کسان وژل شوي دي. له دې مخکې په درېیم جولای باجوړ کې د پخواني سینیټر هدایت الله خان ګاډۍ د ریموټ کنټرول د لارې بم چاودنه کې په نښه کړی شوی و. هدایت الله خان او د هغه سره نور دوه ملګري پکې وژل شوي وو. د پاکستان فوج پرون په 15 جولای ویلي د فوج مشر جنرل آصف منیر په مشرۍ کې شوې غونډه کې فورم د ملکي امنیت د مجموعی صورتحال جائزه اغستې او د عزم استحکام په بیلابیلو اړخونو پکې تفصیلی بحث شوه دی. ویلی شوه چې فورم د سیمایز امنیت او په ځانګړي ډول د افغانستان په حالاتو هم غور کړی دی، خو د غور په اړه نور جزئیات نه دی ویلی شوه. په 28 جون د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ د اپیکس کمیټې په غونډه کې د ملک دننه د ترهګرۍ او تندروي پر ضد د عزم استحکام په نامه د نوو عملیاتو منظوري ورکړی شوی وه. په خیبر پختونخوا کې واکمن ګوند پاکستان تحریک انصاف، عوامی نیشنل پارټي او مذهبي سیاسي ګوند جمعیت العلماء اسلام د نوو پوځي عملیاتو مخالفت کوي. سیړونکي وایي د اپیکس کمیټې په غونډه کې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور هم ناست وو او باید چې هغه د عزم استحکام د عملیاتو په اړه سیاسي لانجه ختم کړي. زما په خیال په دې اړه د سیاست ضرورت نشته. پاکستان چې کله هم په ترهګرۍ کابو موندلی دی، نو هغه هله ممکن شوی ده چې ټول کام د پوز تر شا ولاړ وو. او یو ځل بیا زموږ لپاره ضروری ده چې په دې اړه د اختلافاتو نه ډډه وکړو. او یقیني ده چې اوس مهال د سلامتیا صورتحال خراب دی او باید چې ټولې سیاسي ډلې په دې کې مثبت رول ولوبوي. د پاکستان فوج ویلي د کور کمانډرانو په غونډه کې په ملک کې د تلپاتې ثبات او اقتصادي خوشحالۍ دپاره عزم استحکام د ترهګرۍ او غیر قانونه هلو ځلو دپاره د وخت تقاضا ګرځول شوې ده. او زیاته کړې شوې ده چې فورم د ځینې خلکو لخوا د عزم استحکام په حواله بلا جواز تنقید او د ځانګړو ګټو دپاره په اوازو اندېښنه څرګنده کړې ده. د امنیتي چارو ماهران د عزم استحکام د عملیاتو پیل کولو تر شا بنیادي علت د چینایي وګړو وژل کېدل او د پاکستان د داخلي امنیت په اړه د چین د حکومت تشويش بولي. چین خو خپل مفادات دي دغه پوره پاکستان کې امن اې دایې پوره ډیر ضروری دی او د پاکستان حکومت ها چین نیکس ډور نه غدای پړوسی دی، نو او بل ډیر غټ انویسټمنټ یې دی او د اغي د محفوظ جوړاونه پورا او د خپل پورا کوشش کوي. د جمعیت العلماء اسلام فی مشر مولانا فضل الرحمن نږدې یو اونۍ وړاندې په یو خبري غونډه کې پوښتنې راولاړې کړې وې او ویلو چې په پاکستان کې د پوځي عملیاتو وروستو ترهګري ولې سیوا شوې ده. په پاکستان کې په پوځي عملیاتو دا ډول پوښتنې د امنیتي چارو ماهران هم راپورته کوي. زما په خپل خیال کې د دې روکتام په دې باندې نه داسې اپریشن وکړي. مونږ ګورو چې 70 کالو نه دا ورس پورزه زیاتیدنې ترخګری خلاف مختلف حکومت اپریشن پیل شوی دی. د دو اپریشنو موږ ته نتیجه ایستره ظاهر شوی. ولې چې فوج سره کلم اپریشن پیل کړل شي، خلکونی ول شي، ترخګرونی ول شي، بیا غی سره مذاکرات وشي، مذاکرات نه پس بیا غی ترخګر رها کړل شي. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف په دې وروستو کې د عزم استحکام د عملیاتو په سپیناوي کې ویلیو چې دا نوی عملیات به د ضرب عذب، راه نجات او رد الفساد د اپریشنونو په سیر نوي. په خیبر پختونخوا کې نه یوازې مخالف سیاسي ګوندونه بلکې عام اولس هم د نوو پوځي عملیاتو پر ضد او د امن د پاره مظاهره او احتجاجونه کوي. ارشد حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.